الرحمن الرحیم. دوستانو په خیر راسئ. په دې نه چې جوړ و روغ به یاست، خوشحاله اوسئ. موږ نن د خیر سره په تشې ادرار کې کاسټرونه وایو. راځو کاسټرونه پېژنو، وروسته بیا ټایفو ته راځو. د خیر سره کاسټرونه یو ډول استواني ډول اجسام دي چې د ګردو په ټوبلونو کې د پروټین یا البومین د تجمع یا یوځایوالي څخه جوړیږي. په تشې ادرار کې د کاسټرونو موجودیت د پښتورګو د ټیوبولونو یا فیفونو په ناروغۍ باندې دلالت کوي چې د کاسټرونو رقمونه ډېر دي. د خیر سره اول به راځو د خیر سره البومینیوریا به پېژنو، چې وروسته راته دوه درې ځایه راځي نو ښه دی چې دا اصطلاح مو پېژنو. البومینیوریا یو ډول طبي اصطلاح ده چې د البومین فروټونو شتون په ادرار کې ورته اشاره کوي. یعنې دا چې کوم وخت البومینیوریا په یورین کې دا اصطلاح کارېږي، دا په دې معنا چې د البومین یو ډول پروټین دی او د دې شتون په ادرار کې شته. د البومین شتون په وینه کې خورا مهم دی چې دا یو پروټین دی چې د بدن د مایعاتو ساتلو او انتقالولو کې مرسته کوي. نو هر کله چې پښتورګي سم فعالیت نه کوي، بیا د وینې څخه یې زیات اخراج په ادرار کې شروع کېږي چې ممکن دا پر لاندنیو ناروغیو باندې دلالت وکړي. اول دا چې د پښتورګو ناروغي به ممکن ورسره یې د مریض سره، دوم دا چې کیدای شي شکره ولري، او درېیم دا چې روحي فشارونه ولري. راځو اول هایلین کاس راځو. دغه کاس د البومین څخه جوړیږي چې رنګ نه لري او منځنۍ برخه یې خالي ده. دغه کاس په تشو ادرارو کې په ډېر سختۍ سره لیدل کېږي. میموري کاسټ په البومینیوریا کې هم لیدل کېږي. په نارمل حالات کې هم راتللی شي، د شخص د تندې یا تږي کېدو وروسته هم راتللی شي، او همدارنګه د حاملګۍ په دوران کې هم راتللی شي، او همدارنګه د ذات ورشکولو وروسته هم کېدای شي دا په یورین کې ولیدل شي. او دوهم زموږ سره ګرانول کاست دی. اصلا هایلین کاست دی. دا که چیرې په هایلین کاست کې دانې موجودې وي نو ورته ګرانول کاست ویل کېږي. که چیرې زیات دانې پکې موجودې وي بیا ورته کورس ګرانول کاست ویل کېږي، او که چیرې دانې کمې موجودې وي نو بیا ورته فاین ګرانول کاست ویل کېږي. د نوموړو کاستونو موجودیت په تشو ادرارو کې د ګردو یا پښتورګو پر التهاب باندې دلالت کوي. بل زموږ سره فاټي کاست دی. که چیرې پر هایلین کاست باندې د شام قطرات یا اثرات موجود وي نو دې ته فاټي کاست ویل کېږي. په تشو ادرارو کې فاټي کاست موجودیت د پښتورګو یا ګردو په ګلومیرولس نیفریټایټس باندې دلالت کوي. او ورپسې زموږ سره ویکسي کاست دی. که چیرې پر هایلین کاست باندې د ویکس موجودیت وي نو دې ته ویکسي کاست ویل کېږي. په تشو ادرارو کې د دغه کاست موجودیت د کرونیک رینل فیلر حالات ته اشاره کوي چې دا هم د پښتورګو یا ګردو یو ډول مرضي یا پاتولوژیک حالات دی. او زموږ سره بل WBC کاست یا وایټ بلډ سیل کاست دی. راځو دا پېژنو. که چیرې پر هایلین کاست باندې وایټ بلډ سیلز موجود وي نو ورته وایټ بلډ سیلز کاست یا WBC کاست ویل کېږي. په تشو ادرارو کې د WBC کاستونو موجودیت که چیرې موجود و پر کډني انفیکشن باندې یا هم کډني انفلمیشن باندې دلالت کوي. او بل چې دی زموږ سره ریډ بلډ سیل کاست یا RBC کاست دی. که چیرې پر هایلین کاست باندې ریډ بلډ سیلز موجود وي نو ورته RBC کاست ویل کېږي. په نورمال حالت کې نه لیدل کېږي. که چیرې په تشو ادرارو کې د RBC کاست موجود وي نو په اکیوټ نیفریټایټس باندې دلالت کوي. او په وروستۍ کې زموږ سره بکټریال کاست دی. که چیرې پر هایلین کاست باندې بکټریاوې موجودې وي یا د بکټریاوو کوم اثرات موجود وي نو دې ته بکټریال کاست ویل کېږي. نورې کاستونو موجودیت په تشو ادرارو کې د سویر رینل انفیکشن حالات باندې دلالت کوي. او ایفیتیلیل کاست دی چې که چیرې پر هایلین کاست باندې ایفیتیلیل حجرات ولیدل شي نو ایفیتیلیل کاست په نامه یادېږي چې موجودیت یې په تشو ادرارو کې په لاین ناروغۍ باندې دلالت کوي. اول دا چې ممکن ترانسپلانټ ورته شوي د هغه ریجکشن اف کډنیز وي، او دوهم دا چې ټیبولر نیکروزس وي. نو دوستانو تر دې دمه راسره مل یاست، ډېره مننه.
خوشحاله اوسئ موږ تعقیبوئ تر څو ستاسو ته نور هم تازه او نوي معلومات راوړو د طبي ټکنالوژي یا لابراتوار په بخش کې. ډېره مننه. آباد اوسئ. خوشحاله اوسئ.